تر داس وړاندې اجازه راکړئ د یوه مهم مطلب په ارتباط سره عرایض ولرم. دې ورځو کې د افغانستان خلاف د دشمنانو تبلیغات ډېر پراخ شوی او ښیي چې د هېواد وضعیت داسې سخت حالت ته رسېدلی، حد ته رسېدلی چې ګواکې هره شیبه د کوم ژور او ناڅاپي تغییر او ستونزې احتمال قوي شوی. د هغو په اړه چې کار یې په جوماتونو، مدرسو، ښوونځیو، دفترونو، سفارتونو کې چاودنې او بریدونه د خطیب، امام، داعی، مجاهد، ترور د بې ګناه مسلمانانو وژل دی. رسنۍ هره ورځ د دوی شمیر زیاتوي او د یوه جدي ګواښ په توګه یې معرفي کوي چې ګواکې د دوی شمیر زیات شوی او افغانستان له جدي ګواښ سره دوی مخامخ کړی. ملل متحد او نور لوري وایي چې یوازې شمال کې د دوی 4,000 جنګیالي ځای په ځای شوي او ټول افغانستان کې هم د دوی شمیر ته 6,000 اوښتی. تاجکستان وایي چې له افغانستان سره په خپله پوله یې سرتېري ځای په ځای کړي. د پولې په امتداد هم د تاجکستان او د امریکا امنیتي او استخباراتي ټولګي ځای په ځای شوي ګډ. د تاجکستان امیان هم وایي چې که په تاجکستان برید وشو نو دوی به فوري او جدي عکس العمل شي. د ورځو په دننه نه بلکې د ساعتونو دننه، یعنې چې دوی د دې لپاره هم ځان چمتو کړی چې احیانا که د افغانستان له لوري په تاجکستان برید کیږي نو دوی به له تاجکستان دفاع او حمایت کوي. یعنې برید شته، خطر هم جدي ده او د دې خطر لپاره دوی چمتو دي. په څو ساعتونو کې کولی شي دفاع ته راودانګي. ځینو عربي او غربي هیوادونو هم په کابل کې خپل سفارتونه بند کړل او خپل ډیپلوماتان یې وایستل او په دې نامه چې ګواکې دلته امنیت نشته. د ایمان جومات کې د جمعې ورځې لمونځونه موقتا تعطیل شول. له دې نه هم دښمنانو ډېره استفاده وکړه او له دې تبلیغاتي وسیله جوړه کړه چې ګواکې حزب خپل دفتر تړلی، خپل ټول فعالیتونه یا متوقف کړي یا یې متوقف کوي. د دې درواغجنو او له مبالغو ډکو تبلیغاتو په ارتباط باید ووایو. یقینا هغه څه چې افغانان په خپلو سترګو ګوري د یو واقعیت په توګه، د هغو شمېر ډېر لږ دی چې کار یې چاودنې او ترورونه دي. ټول توان او کمال یې فقط همدا دی. په دې چاودنو کې ښکېل افراد اکثرا یا اجیر جنګیالي دي، استخدام شوی، او یا جاهل او له دین بې خبره او ناپوه غولېدلي جنګیالي
او یا بهرني ترورستان دی. په دې وروستیو کې چې کوم عملیات ترسره شوي دي دا تقریبا ټولې د بهرنیو ترورستانو له لوري. کابل کې چې کوم عملیات شوي دي د وروستي عملیات تقریبا ټولې د بهرنیو ترورستانو له لوري. د افغانانو مشارکت په دې کې ډېر کم، ډېر لږ، که ووایم ډېر لږ. مهندسي، د پلان تطبیق، دا ټول له بهره شه. د ایمان جومات په شمول ډېری هم له تاجکستانه راغلي. هېڅ خدای پال او په دین پوه مجاهد هېڅکله د دغسې عملیاتو جسارت نه کوي. ممکن نه دی چې د یو چا په زړه کې ذره د ایمان وي او هغه په دغسې وحشیانه عملیاتو لاس پورې کړي، بیا مخصوصا د مسلمان په خلاف، بیا په ځانګړې توګه په جماعت کې. ممکنه نه ده چې څوک په خدای باور ولري، په زړه کې د یو ذره د ایمان وي او هغه داسې جنایت ته زړه ښه کړي. هغه ډلې چې د نامردانو په څېر غلچکي بریدونه کوي، څرګند او واضح سنګر نه لري، په پټه درومي او همدغسې عملیات کوي. یو کس دوه کس یې چېرته جاهل و ناپوه پیدا کړی، غولولی یې دی، واسکټ یې راغوستی ده او د دغسې عملیاتو لپاره چمتو کړی. کمال هنر یې فقط همدا ده، د هیڅ مثبت او ستر کار کولو نه همت لري، نه ظرفیت او وړتیا. نن په ټول افغانستان کې د دغو ډلو هیڅ څرګند مرکز او د دوی تر تسلط لاندې سیمه نشته، د یو کلي په کچه هم نشته. دوی د پردیو په لاس کې د لوبېدو له یوې ذلیلې وسیلې پرته بل څه نه دي. د اغېزمند او رغنده مثبت کار له کولو هم عاجز دي او هم یې له فکري او عملي پلوه د کولو اهلیت او وړتیا نه لري. که کوم هېواد پر افغانستان د برید پرېکړه وکړي نو دوی به د هغوی وطني سرتېري لومړی کرښه کې به د افغانانو په خلاف جنګوي. مخکې هم داسې شوي، له دې وروسته به هم داسې کېږي. دوی منتظر دي چې نور راشي، د نورو د راتلو تیري لپاره لار هواره کړي او شرایط ورته برابر کړي او بهانه په لاس ورکړي او راشي افغانستان باندې تېره وکړي. هلته به بیا دوی فعال وي. لومړۍ کرښه کې به د افغان ولس په خلاف جنګېږي. دا اوس موږ عملا د افغانستان په ارتباط د دوو رقیبو نړیوالو جبهو د جوړېدو شاهد یو. د یوې خوا په میونیخ کې یو لویه غونډه چې په هغې کې د 40 هېوادونو رئیسانو برخه اخیسته او د 90 هېوادو خارجه وزیرانو. د بحث محوري و اصلي موضوع یې هم د افغانستان امنیتي وضعیت دی. مهندسي او مدیریت د دې غونډې هم د ناټو تړون کې د شاملو هېوادو له لورې دی. دا د دوی په لاس کې، مهندسي هم د دوی له لورې ده او مدیریت هم د دوی له لورې. د اکثریت رایه دا وه په دې غونډه کې چې لا روانه ده، د اکثریت ویناوالو رایه دا وه چې د افغانستان قضیه جدي پاملرنه او توجه ایجابوي. ډېری داسې دي چې د سپینې ماڼۍ په دې سیاست او دریځ اعتراض لري چې ولې خپل ځواکونه له افغانستانه د دوی له مشورې پرته او په داسې ناسمه توګه وایستل.
او په دې سره ټولو ته تاریخي نه جبرانېدونکی شرم لري. د دغو هیوادو دریځم همدا ده، د ډیری او د امریکا د جمهوري غوښتونکي ګوند دریځم همدا ده، په دې وتلو اعتراض لري او غواړي جو بایدن محکوم کړي. قضیه هم جدي نیولې، پارلمان کې هم تر بحث لاندې، او ملامتي چې امریکا ته تاریخي شرم اړولی. جنرالان هم دا هڅه کوي چې دا یو اشتباه باید جبران شي. ځینې خو لا له دې نه پروا نه لري چې وایي بیرته باید افغانستان ته لاړ شي. د دې غونډې ته روسیه هم نه ده بلل شوې، ایران هم او امارت اسلامي هم، او دا په خپله یو پیغام لري. هدف څه دی؟ هدف د دې هیوادو د ارادې عزایمو خلاف نوی تصمیم ده. ګواکې امریکا ناټو نه غوښتل هغه هیوادونه په دې غونډې کې او له دې غونډې چې کومه پرېکړه راوځي، کوم تصمیم نیول کېږي، په دې کې دي روسیه، ایران او هغه هیوادونه شریک وي چې له ناټو سره یې دریځ ورته نه دی. د جدي توجه په معنا باید پوه، دا د خیر توجه نه ده، د شر توجه ده. په حقیقت کې موږ د دوی د توجه قرباني شوي، موږ هم او اوکراین هم، دا دواړه هیوادونه د دوی د توجه قرباني شوي. د خیر تمه باید ونه لرو. فتنې رامنځته کول، جګړې تپل، شرارتونه کول، دا د دوی هدف دی. له بلې خوا ګورو چې مسکو د بیل محور جوړولو په هڅه کې، هغه همداسې چې په افغانستان کې د داعش حضور روسیې ته او د روسیې ملګرو هیوادو ته، مخصوصا مرکزي اسیا ته، د یو ګواښ او خطر په توګه ګڼي. په داسې حال کې چې یقینا دا نه جدي ګواښ دی او نه د اعتنا وړ تهدید و خطر، اما دوی د یو خطر په توګه معرفي کړي. ځینې داسې انګیري او تشویش لري چې شاید له افغانستان سره به داسې څه کېږي چې له عراق سره وشول. حتما خبره چې له عراق سره څه وشول، د عراق په خلاف یو ستره نړیواله جنگي نظامي جبهه جوړه شوه. روسیې او روسیې سره ملګرو هیوادونو په دې جبهې کې برخه درلودله، د عراق ګاونډیانو هم برخه درلودله، اروپا او امریکا هم، او په دوی پورې تړلو عربي هیوادو هم. نړیواله جبهه او په لکونو ټونه بمونه او راکټونه په عراق او د عراق په مهمو لویو ښارونو وورېدل. ځینې همداسې انګیري چې شاید د افغانستان په ارتباط داسې څه کېدو امکان شته. پکار دا دی چې افغانان دا وضعیت جدي ونیسي. تر نورو وړاندې د امارت اسلامي دا مسؤلیت او دنده ده چې دې ګواښونو ته په پام سره مناسب تصمیم ونیسي. هغه افغانان چې خپل هیواد ته ژمن دي، اسلام ته ژمن دي، د ازادۍ په لاره کې قرباني ورکړې، د دوو ازادۍ جنګونو کې د شوروي اتحاد او د ناټو خلاف فعاله او ځلانده ونډه درلوده. دوی باید په ګډه د ګواښونو مقابله وکړي، له خپل هیواد دفاع وکړي، پرې نږدې سي یو بله جګړه په افغانستان تحمیل شي.
او که احیانا دا کار کیږي نو په ګډه له خپل هېواد دفاع وکړي، خپل منځي رقابتونه او اختلافات شاته وغورځوي.